په تیره شپه ورځ کې په فاریاب ولایت کې د امنیتي سرتیرو د عملیاتو په لړ کې د دولت آباد ولسوالۍ د وسلوالو مخالفانو له شتون څخه پاکه کړل شوه. په دې ولایت کې د سرچینو په وینا تر اوسه د مخابراتو د پریکون له امله د تلفاتو شمېره نه ده په ډاګه شوې، خو په دولت آباد ولسوالۍ کې لا هم جګړه روانه ده. دا په داسې حال کې دی چې د څو ورځو راپه دېخوا پرله پسې غونډې په ارګ کې د ولسمشر په مشرۍ ترسره کیږي. آیا پانه دی بیرته اړولو په حال کې ده؟ د جګړې په ډګرونو کې په وروستۍ اونۍ کې د تیرو شپو پر خلاف تیره شپه دولت په دې بریالی شو تر څو د فاریاب ولایت دولت آباد له لاسه ورکړې ولسوالۍ بیرته ونیسي. دولت آباد لس ورځې وړاندې د غبرګولي په اوولسمه نیټه د طالبانو لاسته ولویده، چې له دې مودې وروسته تیره شپه امنیتي سرتیرو د یو لړ عملیاتو په ترسره کولو سره دا ولسوالۍ یې بیرته ونیوله. له دې وروسته ملي دفاع وزارت په یوه خبرپاڼه کې اعلان وکړ چې طالب جنګیالیو ته یې مرګ ژوبله اړولې او دا ولسوالۍ په بشپړه توګه د طالبانو له شتون څخه پاکه کړل شوې او د امنیتي سرتیرو تر کنټرول لاندې ده. له بل لوري په دې ولایت کې امنیتي مسؤلین وایي په دې ولایت کې لا هم مخابراتي شبکې پرې دي او د مرګ ژوبلې شمېره معلومه نه ده. د دولت آباد ولسوالۍ له نیولو څو ساعته وړاندې ولسمشر په ولسمشۍ ماڼۍ کې څو ورځې پرله پسې امنیتي غونډې په لاره اچولې. ښاغلي غني د امنیتي وضعیت پر ښه والي په ټینګار امنیتي مسؤلینو او د ولایتونو والیانو ته حکم کړی تر څو اړین تدابیر د خپل ولایتونو د امنیت ټینګښت په موخه تر لاس لاندې ونیسي. له دې سره انګیرل کیږي چې اړین تدابیر په ولایتونو کې نیول شوي. د رپورټونو له مخې په تیرو 24 ساعتونو کې 119 طالب جنګیالي وژل شوي او 4 نور ټپیان دي د بېلابېلو ولایتونو په درنو جګړو کې. په دې هکله لنډ بحث کې راسره په استودیو کې مل دی د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی ایمل امرخیل قدرمن. امرخیل صاحب، بحث ښه راغلاست. دغه پوښتنه به هم جوخ ورسره مطرح کړم، دا چې د دولت آباد ولسوالۍ له طالبانو بېرته ونیول شوله او له څو ورځو راهیسې تقریبا په ولسمشرۍ ماڼۍ کې غونډې روانې دي. فکر نه کوئ چې وضعیت دولت ملاتړ بدلون کړی دی؟ یعنی هدف دا دی چې دولت په نفع باندې بدلون کړی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته بیبی صاحب محترم او تاسو ټولو کتونکو ته ډیره مننه چې ماته مو په بس کې وخت راکړه. د امنیتي وضعیت په ټوله کې افغانستان کې اوس منګلی او داسې وضعیت نه تیریږو چې هغه ډیر اساس حالت ده. له یو خوا نه د سولې بس خبرې جوړ جاړی او بل طرف ته د منګ امنیتي وضعیت ډیر نازک وضعیت ده او دا ولسوالیان چې سقوط کوي یا میټینګونه چې په د اداري امور کې یا په ارګ کې کېږي دا یو عادي حالت ده. یعنی دوی کولای شي چې میټینګونه وکړي، خپل بحثونه وکړي، خپل نظریات شریک کړي، زموږ امنیتي سکتور په دې باندې بحث وکړي. خو دا ضروره نه ده چې هر وخت دغه بحثونه او دغه میټینګونه چې کېږي دا دې پر لنډمهاله کې نتیجه ورکړي. ځینې داسې مسئلې شته چې هغه باید ډېر پرې باندې بحث وشي او په هغه باندې بحث کول دا حتمی دي، دا نورمال حالت ده. قدرمن امرخیل صاحب، پوښتنه همدا ده چې اوس امنیتي وضعیت ته په کتو سره باید هغه اړوند یا مربوطه بنسټونه چې دي لکه کورنیو چارو وزارت، امنیتي ملي دی او ملي دفاع وزارت دی، هغوی ولې په دې کې ناغېړي کوي؟ ولې باید دغه مهمې امنیتي غونډې یوازې ولسمشر په هره موضوع کې دی داخل واوسي، د هغې غونډو رهبري پر غاړه باندې واخلي؟ فکر نه کوئ چې دا احساس مسؤلیت په دغې بنسټونو کې نشته؟ ستا بالکل دا زر سره موافق یم. ځینې مشکلات ستا ولې د افغانستان په داخلي هم ډېر مشکلات لري او دغه کومې ګمارنې چې سوي دي په نظامي برخه کې او په امنیتي سکتور کې دا یو څه مشکلات جوړ کړي دي. مطلب داسې ځینې بعضې ګمارنې سوي دي چې هغه په فرمایشي توګه باندې سوي دي، غیر تخصصي خلک، غیر مسلکي خلک ښې ګمارنې نه دي سوي. په ځای په ولایاتو کې امنیه قمندانۍ کې باید داسې کسان ګمارن شوي وای چې هغوی نظامي زده کړه کړې وای، نظامي برخه کې تجربه لرلی، تر هغو دوی کولای شو چې هغه بحران مدیریت وکړي. همداسې په دمنګه په وزارت داخله کې تاسو وګورئ، یو کس راغلی ده هغلته وزیر ته این سوی چې هغه خپله نظامي برخه کې څه تجربه خاصه نه لري، خو بیا هم دا مشکلات شته. امیدوار استو چې دمنګه سیاسون مشران
ټوله کې ولسمشر صاحب دې ته متوجه سي او داسې ګمارنې وکړي چې هغه ته مسلکي کسان راولي په تیره کې بیا د امنیت سکتور کې ولې د امنیت ډېر مهم ده اوس په دې اساس وخت کې مونږ باید ډېر یو قوي مدیریت ولرو کور ودان قدرمن امرخیل صاحب ځینې فکر کوي چې د تقریبا د جګړې په ډګر کې ماته تقریبا د یو سیاسي هوډ نشتون په دلیل باندې ده او ډېرې دغه سیاسي امنیتي مسایلو کې په امنیتي ډګر کې ماته سیاسي خپلمنځي اختلافات ته ور اړوي څه فکر کوي یا واقعا هم داسې څه شتون شته دي او کنه که رښتیا وضعیت د کابو کېدو خواته روان دي امیدوار یو چې وضعیت ښه شي ټول هیله مند دي افغانستان خلک دې ته ډېر هیله مند دي چې انشاءالله یو سولې ته لاس پیدا کړو یو لاره پیدا کړو سولې ته ورسیږو او په ټوله کې ضروري په زمونږ په افغانستان کې زمونږ مشرانو ته سیاسي مشرانو ته دا ډېره ضروره او اهمه مسله ده چې دوی ټول په یو میز په شاته راټول شي یو موافقت ته ورسیږي او دوی هغه د قدرت ته چې څه تږي دي هغه وسواس د خپل زړه نه وباسي او راټول شي سره په ګډه باندې دې غریب ولس ته بیچاره ولس ته کار وکړي ولې تاسې وینې که څه هم دغه ناخوالې وړاندې ځي نو هغه کې فقط زمونږ دغه بیچاره ولس تلف کیږي او کور ودان ستاسو له خبرو داسې معلومیږي قدرمن امرخیل شاشو ګویا په داخل کې اجماع شتون نه لري اجماع د ضرورت دی که هغه په امنیتي برخه کې وي که هغه په سیاسي برخه کې وي هغه په ټولنیزو نورو برخو کې په هر صورت باندې ټاکل شوي له هیواده تقریبا بهرني سرتیري په وتو دي ویل کېږي 500 نه هم د لړۍ تکمیل شوی ده د کابل د هوایی ډګر امنیت چارې په بروکسل کې هوکړه وشوه موافقه شوې ده چې د ترکیې ته سپارل کېږي ولې ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان په دې کې د پاکستان د داخلېدو یا د شاملېدو غوښتنه کړې څه فکر کوئ دا غوښتنه څومره واقع بینانه ده او څومره پر ځای ده حبیبی صاحب محترم دا واضح ده او نړیوال هم دې ته ډېر ژمن دي چې باید د کابل هوایي ډګر امنیت په کلکه وساتل شي او اردوغان چې کومه غوښتنه کړې ده تر کوم ځای چې زه خبر یم چې پاکستان او هنګري او ترکیه به دوی به درې هیوادونه به په ګډه باندې د کابل هوایي ډګر امنیت ساتي بے له شک اول د منګ همسایه ملکونه دلته خپل هغه رول لري که هغه په سیاسي وضعیت کې امنیتي حالات وي خو دا به یو مثبت ګام وي چې ولې نړیوالو ته به هم دا یو ګرنټي وسي چې بغیر د ترکیه یعنی ترکیه نه غواړي هغه څه وایي چې ځان ته کریډیټ واخلي نړیوالو نه دغه دوه درې ملکونه چې نور ورسره شامل شوي دي دا به داسې یو ضمانت وي نړیوالو ته چې دوی کولی شي دلته منطقوي اجماع هم شته د افغانستان د مسایلو دپاره د افغانستان د امنیت دپاره صاحب د داسې یو مملکت داسې هیواد شاملول د افغانستان په داخلي چارو کې په کورني امنیت کې چې هغه همیشه د افغانستان په ویجاړیو کې تورن شوی دی حکومت ولسمشر امنیتي بنسټونه همیشه پاکستان په دې باندې تورن کړی چې ګوی د افغانستان په امنیتي وضعیت کې د افغانستان په جګړه کې دوی داخل دي نو داسې یو مملکت او د دوی دغه یو مملکت شاملول فکر کوي پر ځای پرې کړی ده بالکل دا دلته اوس به دا یو پیشنهاد سوای ده یو پیشنهاد ته دلته به د افغانستان دولت سیاسیون مشران امنیتي سکتور د منګ مشران چې دی خپل رئیس جمهور صاحب دی خپل ملاحظات لري دغه سره به بحثونه کوي له نړیوالو سره به بحث کوي د ناټو سره به بحث کوي په دې مسله باندې او دا یو ډیره جدي مسله ده او د بسونو نه وروسته به دوی یو جوړجاړي ته رسیږي او هغه جوړجاړي نه به پاس بیا دغه مسؤلیت چا ته چې سپارل کېږي هغوی ته به وسپارل شي څه فکر کوئ آیا واقعا ولسمشر به د اردوغان دغه غوښتنې طلبی کوی که نه چې پاکستان راشي او زموږ او تاسو د نړیوال هوایي ډګر امنیت چارې سنبال کړي ونیسي تر ډېره پورې زه فکر کوم که دا لیډرشپ د دغه برنامې د ترکیې په ولکه کې بیا امکان دی ولري چې زمونږ ولسمشر صاحب دته یو شین چراغ ښکاره کړي او که دا بیا لیډرشپ پاکستان خواته ورځي نو بیا کېدای شي چې دا قطع شي او دا برنامه دا کوم پیشنهاد چې سوی ده بیا کېدای شي چې په دې باندې بحث وشي او فقط دا مسؤلیت بیا ترکیې هیواد ته وسپارل شي بلې د سیاسي چارو شړونکی ښاغلی ایمل امرخیل له تاسو ډېره مننه چې بحث کې مو راسره ګډون وکړ کور ودان تاسو نه مننه حبیبي صاحب مهربان کور ودان